غمات ملا او بس پیچر کې چې کوم لک راغلو نو اغه الحمدلله خپل خوبه نه ګرځي خپل کار کوي ټول چیلنجینګ فیلډ دی او ما یوازې اپریشن نه کول د اپریشن نه پس هم کوم پر چیلنج چې موږ ریسټیک شي او هغه خپل خو خپل لاس باندې ودری کول کم داسې مرزونه دي د غټو کسانو هم او د ماشومان هم چې هغه تاسو علاج کوي بلس که زه خپل اتوار ورځ خرابوم یا خپل چټي خرابوم دلته راځم نه په کار نه تاسو بیا بهر لاړ شي بسم الله الرحمن الرحیم د ملک ټی وی ګران او قدرمنو کتونکو د یو نوی خبرونه سره تاسو کوربه صابر حجازی تاسو درانه خدمت کې حاضرم قدرمنو کتونکو راغلی یم سیټی جنرال هسپتال درګی ته زمو خوشبختی دا چې دا وخت زمو سره دلته یو سینیئر موست زمونږ نیورو سرجن کنسلټنټ ډاکټر حمید الله سی موجود دی دا غي سره خبرې اترې کو د دې علاقې د پاره د دې د مریضانو د پاره د غي د تقسیم رحمیت لري او د دې زه د مریضانو کم چې دي په خبر تتل یا بل نور لرز غون تتل اغه ته سمره دا غینه فائدہ ده او ډاکټر سیب اول تاسو په خپل پروګرام کې هر کله وي ډیره مهرباني جی لم خوشاله کا او تاسو ماشاءالله تاسو ټي وي او زم د ډاکټرانو د پاره او د عوامو د پاره یو ډیر ښه د انفارمیشن یو ذریعہ ده نو تاسو هر کله کوم او ډیره مهرباني تاسو ډاکټر صاحب کتون کی تاسو ګوري غواړم چې تاسو لاول خپل په جنګلوی دا غي سره کوي چې دا سیدرو شخصیت یو قدرمن شخصیت دا غي نه لو یو په عمل کوي زمونږ په درګي کې په سیټی جنرال هسپتال کې هم موجود دي کتون کی بغواړي چې تاسو پیژني حجي څنګه تاسو خو زمانوم ډاکټر حمید الله دي زه تعلق ساتم د ښا کوټ سره او هر اتوار باندې تک سیټی هسپتال تل ترازم کلینک ته پاره او نور زما چې کوم تعلیمی نغره نو بیسک ته میټریک پر خو ما دلته ملکند کې ویلو سبق بیا ایم بی بی ایس او ایف سی پی ایس دا ما په خبر نه کړی او الحمدلله ما ایف سی پی ایس باندې ریسرچ کړی دی نو دا غي نه پسته ایف سی پی ایس کول نه پسته وس الحمدلله په خبر کې کلینیک کوم او ایتوا پر ځ باندې دلته هم راځم ډاکټر سیب څنګه تاسو چې پېښور کې هم کلینیک کوي پېښور کې کوم هسپتال دی چلته تاسو سرویسز ورکو دا غین علاوه کدا سي نور هسپتال زی یا سرکاري تور کم ځکه تاسو بیا جاب کوي پېښور کې سو زو چې کم دی بیا پرایویټ کلینیک مومن میډیکل سنټر کې کوم او زو محمد ټیچنګ هسپتال کې اس آر جاب کوم نو په فرست ټایم کې په محمد ټیچنګ هسپتال کې مو بیا مومن میډیکل کمپلیکس ډبګری کې هم زما 16 نمبر کلینیک ته الته کلینیک کوم ډبګری کې ډاکټر صاحب مختلف شوبې دي ډاکټران صاحبان غي تزي غي سپیشلټي د پاره تاسو څنګه دي شوبې ترغلي د دې انتخاب مولي وکو هر یو انسان یو فطرتن خپل یو فطرت سره الله پاک پیدا کړي مات دا پتو چې په منس کې ډېر پیری ماته ویلی شو چې دا فیلډ خو ډېر زړه سخت ځکه چې دماغ دی او هر مغز دی د ما قسم په کې وشي نو مریض غا اوټ کوم غا شانت نه خو ما دا از چیلنج غستو او دا ډیر زیات کزمانو ډاکټر ملګری ګوري مې ته د خبرې پتم دا چې د نیرو سرجي کار ډیر زیات ذمہ داري کاری او مطلب یو مریض د اپریشن خو صرف هغه ته ویل بیا د غا اپریشن کول او د اپریشن نه پس هم دا غا اوټ کوم را تک نو دا ډیر زیات ذمہ داري کار دی نو زه اکثر دا ویم چې زموږ په شوبو کې بیا نیرو سرجری شو یا نور د سیو شو بې دي چې اډې زیات ذمہ داري دی بلکې ذمہ داري په حیثیت ډاکټر باندې هم ډېر زیات راځي د کسنګ تاسو ما خبره کوله یو مریض ما ترالو دا په ډېر بر لیول باندې حرام مغز باندې غو خراغلې دا نو هغه مریض صرف دا خونه اچ اپریټ کول دي هغه اپریشن هم خطرناک دی بیا چې په کم ځای کې زمونږ سا او زمونږ سل کنټرول کې په غځي کې هغه ډیسک وته اینا راړې کول او بیا دا غمریز خکیدل دا ټول د
چیلنج خبره ده دا دسه نور آسان وانت ده دا ټول چیلنجینګ فیلډ ده او ما یوازې اپریشن نه کول دا اپریشن نه پس هم لکه موږ لپاره چیلنج چې موږ ریسټیک شي او هغه خپل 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 لاس باندې ودری کوي الحمدلله ډیر خلک خم شي داسې خلک راغلي لکه تاسو په اگزامپل درکم یا بخیر هغه پکچر هم شیر کو چې د مردی یو الکو او هغه تقریبا 8 کالونه ملا ماته شوی او 8 سالونه دغه ملا ماته وا او په ماته ملا باګرزه دو نو هغه بیسیکلی دا سټوري دا و چې 8 سال مخکې دا غي سره 50000 روپے نه وچ اپریشن شیو بیا بس اکتوبر کې وتما اپریشن کو اکتوبر کې غي سره بیا 2 لک روپے نه 14 لک روپے په تویل نه هغه نشو کوله الحمدلله هغه ما اپریشن کړی دي او ملا بالکل ټیک ټاک تا زما د پاره ما په صحت کارت کړی کی هغه نه ما سه پیسې هم نه غسته خو دا غي نه غټه خبردار چې هغه ما ملا او په سټریچر کې کوم لک راغله نو هغه الحمدلله په خپل خو باندې ګرځي او خپل کار کوي او هغه ګوري نو هغه په خلکو ته وایي هم نو او دا زما په ډیر زیات خوشاله خبر ده لکه خبر دی پس مونږ کول چې چیلنجینګ فیلډ دی چیلنج پکښتا هغه ریسک غستلو دا غاچ نو شوانه غستو الحمدلله ما واغسو او نن چې هغه خپل خو ګرځي نو زه هغه ډیر زیات خوشاله کوم هم چې هغه الحمدلله په خپل خو باندې ګرځي ته خیر سره ډاکټر سلطان تو تاسو چون کې ایز ا کنسلټنټ کار کوي نو سرجری کې کار کوي کم داسې مرزونه دي د غټو کسانو هم د ماشومان هم چې دا غي تاسو علاج کوي ماشومان بجی سے شروع کما یو خو پیدایشی ماشومان په ملا باندې کدانه راوخی جی دانی پی نو موږ داغي اپریشن کو او په سر کې د اوبو خدای پاک یو نارمل مقدار دل کې داغي نه سیوای او هغه په دماغ زور کې نو داغي د پاره هم موږ اپریشن کو یا د سر اډو کې د خپل نارمل نه زیات بند شوی او دماغ او گروت نه پرې دی نو داغي اپریشن موږ کو په ماشومانو کې په غټو کې د کده دماغ نه شروع کو نو دماغ او رسولې اپریشن کو بیا د سرګ فرق باندې کا زوري لکه لک سات مخ کی مریض راغله او داغه په مخ باندې درد وتا او ډیر زیات سویر درد ولکه دی هدا پر درد چې هغه خوراک هم نشي کوله پاغه باندې نو هغه اپریشن کو او الحمدلله داغه رزلټ هم خدي ټیک ټاک شي د بیا د هر مغز کی 60 باندې پر رګ باندې کو خراغلی یا پملا باندې یا املا مات شي 60 مات شي او هغه نغه ټول اپریشن الحمدلله کو او خدای پاک د الله ډیر زو په خبر شکر گزار يم چې په ننن مې پسند نزيات مرزان زموږه خوشي او چاغي ته ګورو نا غم لم یو ډیر زیات خوشحالي او د اطمینان یو سبب زموږه د پاره تاسو د ماشومانو جیم خبر وکړه دا غین له نورم داسې مرزونه دی فعالیت دی یا سدي پغه ولا باندې مو کتون کې غواړي چې تاسو لګاغي او ير کوي ها فعالیت خو اکثر زمو سره خو هغه دوه قسمه کې دی فعالیت کم راځي یو خدای چې بلډ پريشر سي واقع دوه نه وځي نه زمو په سر کې رګ وشلېږي هغه وینه چې کم دی هغه په دماغ باندې زور راچي نو هغه خو بیا اپریشن غواړي هغه موږ یو مقدار ته ګورو کپرس کا هغه وینه ډیر زیات زور کوي په دماغ باندې او دماغ خرابوي دماغ فنکشن خرابوي نو بیا موږ یې اپریشن کو او بل دی ای کی وینه په دماغ پر رګونو کې وینه جمع شي نو هغه بیا موږ میډیکل منیجمنت کو او جی نو دا اکثر دوانه د ډیر بلډ پريشر سره یا ان کنټرول هایپرټنشن سره دا تعلق ساتي نو په کاردار چې لکه په اول ایج کې زموږه بلډ پريشر دا شو نه مینټین یو د خپل کارډیالوجي سودي سره موږ خپل دغه ټایم دغه ساتو سره اړیکت مضبوط ساتو چې دا غي تدا قسمه شکایت ناراضي او د کې اکثر دا شکایت چې بیا ریورس کیږي نه او که ریورس شي نو ډیر ټایم واخلي نو یو ډیر ستړی د مریض د پاره هم یو دغه د کور وړ د پاره هم او ډاکټر سیو تاسو د صحت کار ذکر وکړو دا وخت چې کوم هاسپټل کې تاسو محمد هاسپټل چې کوم ټیچینګ هاسپټل دی التا د صحت کار سہولت موجود دی کنه او دا غي نه علاوه تاسو د صحت کار په حواله لکه څومره مطمئن چې څومره کار تاسو کړی دی د حکومت دغه اقدام ته په کم نظر ګوري زه خو الحمدلله صفا خبرو کوم نو ماته یو دا اطمینان دی په کې صرف چې زما د مریض سره ډیلینګ نه زه لکه تاسو کپرس کو دکان ته ورشه هغه سره ډیلینګ کوي نو هغه یو بس شی دی چې هغه ډیلینګ کې دی شي خو زما له مریض راځي اوس لکه تاسو ما ویل کړه دماغ کې ولک راغله زما په عمر باندې چې لاس خپې کار نه کوي د سر ما ته ډیل کول ګران دی ډیل کول ګران دی او دا لکه د ډاکټرې د شوبې سره هغه شانتي خنه لګی نو دا په صحت کارت کې یو دا دغه دی وانتا چې هغه ډیلینګ په مریض سره نشته نو کته خدمت کوي نو هغه ستا هغه مریض
خمشي او د پیسو دا غنسا لارج ات لیست دا غننه کې او موږ ته پکې لګ استون زداشتر چې کم کم اپریشن موږ کوم ته سي ټایملی زموږ غ شیر ملاو نشي لکه اوس کشبګ و مې اجتماخ کې ما کړی نو شیر نه دی ملا نو دا استون ز پکشتا خو اوس تاسو تمام خبر وکړه چې منیست ډاکټر تقریبا 2 لک روپے فیس ویل او ما ز بیا متپسيات کارت کوم ته پته چې بند یا ملاوي ګم نه ماتا خو که دې خشي او دې ټیکی نو بس دا مې او صدقه جاری ده او ګرځي بس الله پاک بم عبادت کی اللہ عبادت کی مت بدوا کی بدایو خش پکی دے چ کم پرسنل از پدیشی باندې ذات لای کوم یو رات جدا و تاسو سٹی جنرل ہسپیٹل کی دا وخت درگه کی ناسی د دې انتخاب مولی کړي دے او د دې ہسپیٹل په حوالہ خلکو ته میسج ورکوي د انتخاب هم ځکه کړي چې ډاکټران یو موږ نو ډاکټران سره لګ ډیلینګ خپل یو بل سره اسانی نو پدی وجه باندې هم کړي او ماشاءالله کی فیسیلیټیز هم خدي یو فلور کې ته هر سملاو شي نو او ډاکټرانو په کړه قابل ډاکټران نه سي نو دی وجه مې دا انتخاب کړو چې بس یو پروفیشنل انداز باندې لکه هر یو چې کم یو کار د دقیق خپل پروفیشنل انداز نو دلته په پروفیشنل انداز کول شي او مریض تم په 1 فلور یا په 2 فلور کې هر سملاو شي دی وجه مې دا انتخاب کړو دي جی اخری دارته جو وای سم میسج ور کوئی کتون کتا چې کوم تاسو سره تعلق ته دا غي د مریضانو چې په خبر ته بدل اسلام آباد ته بدل آیا هغه سرویسز هغه ته دلته مطمئن تور ور کوي دي شي هغه دلته راتلی شي بالکل جی دا ډیره ضروری خبره ده او اکثر خپل پیشنټ تور بلی وایم هم چې لکه کپرس کا خپل اتوار ورځ خرابوم یا خپل چټي خرابوم دلته راځم نه پکار نه تاسو بیا بهر لاړ شي ډیر داسې مریضان راشي هغه زما د سپیشلټی نه لکه بهاري د بل چا می خو زه کوشش کوم چې خپل مریضانو ته ایټلی صحیح لار وخم د په خبر ته لاړ شي د نور ټاوټس پلاس باندې نو خلکو پلاس باندې ورشي نو بیا ډیر په غلط خلکو لار باندې اگر روان شي نو کپرس کا ز په خپل ایکسپنسز دل تر اعظم او الحمدلله تاسو دا کولای شي مرسه کولای شي نو بیا دومره خرچه کول او تو ما په خاطر ضرورت نشته او په خپل ځای کې اکثر کزو مریض وګورم ډیر مریضان زو وګورم اترې مارې ضرورت هم نه خلکو ته کړي نو کاغه پرس کوم مخک ډاکټر ته ځانو خي نو دا غي ضرورت هم پاتې نشي دا خرچي هم بچي دا غتلو هم بچي دا غر سنم بچي که بیا ضرورت هم لکه الحمدلله 90% بیماری خو موږ پوي شو په مریض په کتو پوي شو موږ چې دا څه مسله ده هغه مارای باندې موږ کنفرم کو نو زه اکثر که ضرورت هم نه زبې تم بیا راول بدای علاج کو سمپل سیز نه بسټارټ واخلو که ټیک شوي خو بیا دې مارای ضرورت هم نشته بارتلو ضرورت هم نشته او کنه نو بیا مجبوری شو نه بیا بکو ان شاء الله نو دې طریقې دې خبره باندې چې اکثر خپل مریضان ته وایم چې تاسو ته خرچې کول ضرورت نه نشته لريتلو الحمدلله موږ راځو خپل ټایم درکو نو پکا تاسو دا اویل کی ډاکټر سیم تاسو د وخت را کول یو جهان مننه ډیر مهرباني ثانک یو